زاد دي بيج تولو تسلام كوما سنجي يلا كانو جنكي تاسو خي او دا زلزلكي سنجا وتاسو ايه دا زلزلكي سنجا وزلالي خونا يلا كانو جنكي زما يو ديوار غرزدلي او دا ريكاردينغ تا زاد لاري نا راغلي يم خا سبيشل زما ډېر قیمتي ټایم ویسټ کو دا جنکی کله د دې فرینډ فون راځي کله بره نه جهاز ځي دا څه مصیبت ده دا خو ستړي شوم دا اخرنی پیره د ښه ریکارډینګ وشو وشو نه وشو زه ځمه بس دی لکس وای تاسو زما فرینډ پسې خندرې پرون ښه داسې مه کوه تاسو داسې کول نه دی پکارو تاسو ویلي دي دا ایډمن ایډمن ډېر تعریف کوي ایډمن خو ښه خلک الګ بوي که نه دا دې تعریف دا کړې ده تاسو ولې سوزي دی کې سوزل څه خبره شو ولې خاندي هغې پسې تاسو دا ایډمن خبرې ډېر مایند کړې ده زه هغه ایډمن هغې خوښ ده تاسو څه کوی شي کوی ښه داس دې ازاد دی ښه زما دا فرینډ ډېر ما ریکویسټ کړی دی دا ریکارډینګ ته وکړې ښه ما له صحیح پښتانه نه درځي زه سپیشل دې پسې راغلی یم تاسو ما پسې مه خاندې ښه زه پښتانه نه یم او دا پیج ډېر انجوی وکړې تاسو ما پسې مه خاندې ښه ما له پښتانه درځي اے ما پسې مه خاندې ښه تاسو زما فرینډ ډېر ډسکریج کړي تاسو نه دی پکارو تاسو تاسو بپاره کې مونږ ډېر پښتو ویلي دي دا پیج دپاره تاسو انکریجمنټ پکارو تاسو ډېر غلط خبرې کړي ده ښه ما پسې مه خانده او غلطې مالیاتې خبرې مه وکړې ښه زه بیا دا پیج بند کوم ښه دی خدا حافظ